السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستانو، الله تعالی دې وکړي تاسو به راته ټول روغ او جوړ اوسئ. زه رفیع الله دوله زی یو ځل بیا تاسو ته په یوه نوې او په یوې ډېرې خوندورې ویډیو نظر شوی ما دوستانو. په نننۍ ویډیو کې بس تاسو ته د فیسبوک د ویریفای کولو یعنی د فیسبوک د رجسترول طریقه در ښیم. چې دوستانو مخکې به تاسو په فیسبوک اکاونټ کې په ډېرې اسانۍ سره کولی شئ تاسو فیسبوک کمپنۍ ته خپل ریکویسټ وکړئ تر څو ستاسو ایډی راجستر کړي یعنی هغه ویریفای کړي، خو اوس مهال په نیو اپډیټ کې دا آپشن نشته دی، نو تاسو په ډېرې اسانۍ سره نشئ کولی چې خپل فیسبوک ویریفای کړئ. نو په نننۍ ویډیو کې دوستانو زه به تاسو ته یوه طریقه در وښیم، دغې طریقې لارې تاسو کولی شئ چې خپله ایډی مو د تل لپاره تاسو رسمي کړئ، یعنی هغه بیا په آینده کې ډیسیبل نه شي او خرابه نه شي. نو دوستانو دغې طریقې دپاره ځینې شرایطو تاسو ته اړتیا لري چې دغه سره به تاسو لومړی ستاسو ایډی باید دغه شرایطو سره برابره وي، یعنی ستاسو ایډی باید مشهوره ایډی وي، زیات فرینډ ولري، پوسټونه مو زیات لیکونه واخلي، او یا تاسو باید دوستانو فیسبوک کې مخکښ کس یاست، یا نو د سکله مو دغه شرایط یعنی ستاسو ایډی باید ښه ایډی وي. بل دوستانو د دې څخه وروسته کله ستاسو خپل ایډی ته راشئ او دې څخه وروسته تاسو یو پاسپورت یا تذکیرې یا هم ډرایور لایسنس ته ضرورت لري، سکله تاسو ریکویسټ ورته کوئ هغه باید درسره وي. د هغې عکس او تاسو د عکس کې ورته هلته طریقه درښیم هغه پیس کوئ. د هغې څخه مخکې دوستانو یو ځینې اپشنونه دي، دا باید تاسو پکې فعاله کړئ. لومړی تاسو د درې لاینو باندې به کلیک وکړئ او د هغې څخه وروسته به راشي په سیټنګ باندې به کلیک وکړئ. چې کله هم په سیټنګ باندې کلیک کړو بیا به هم راشي په سیټنګ باندې کلیک وکړئ. دلته ګورئ دوستانو یو آپشن دی سیکیورټی ان لاګ ان، په دې آپشن باندې به کلیک کړئ. د څخه وروسته به راشي یوز ټو فیکټر اتنټیشن، دغه دوستانو دغه آپشن به تاسو په دې کې لومړی آن کړئ، ځکه ستاسو ایډی بیا څوک نه شي خرابولی. نو دغه به مخکې به تاسو دا ورته آن کړئ، دا ما تیار نه کړی، په دې باندې به کلیک وکړئ او دا به رسمس انتخاب کړئ او کنټینیو به کړئ. او دلته ما تیار دوستانو مخکې کړ، تاسو بل خپل نمبر ورکړئ او په کنټینیو باندې به کلیک وکړئ، کنفرم باندې به کلیک وکړئ، نو به تاسو سره دا فعال شي. دې څخه وروسته دوستانو تاسو به بیا راشئ، دې څخه وروسته دغه پبلیک پوسټ آپشن دی، دا به ټول آپشنونه داسې ده تاسو پبلیک یې. دې څخه وروسته بیا راشئ دوستانو یو لینک دی، تاسو دغه ویډیو په ډسکرپشن درکوم. لومړی به د خپل دغه ویډیو لینک کې دوستانو ډسکرپشن کې ماته لینک درسولی، په دغه لینک باندې به کلیک کړئ. نو تاسو چې کله په لینک باندې کلیک وکړو نو لکه څنګه چې اوس ما یو سفر اوړي تاسو به هم دغسې یو سفر اوړي. ګورئ دغه لینک دی دوستانو، ما تاسو ته په لینک ډسکرپشن درکړی، په دې باندې به کلیک کړئ. چې دې باندې مو کلیک وکړو ګورئ دوستانو دلته راغل لاکډ انیلیجیبل دی، انیلیجیبل. او دې څخه وروسته دلته تاسو د خپل ایډی نمبر واچوئ، چې کوم ایډی تاسو غواړئ چې هغه ایډی چې تاسو غواړئ هغه رسمي کړئ یعنی ویریفای کړئ. نو زه راځم د دغه ایډی لینک نوم دلته داخلوم او دې څخه وروسته برېښنا پته. نو لومړی یو کار به وکړو، دلته به دې اوس مهال ژبه هم نه بدلیږي ځکه چې مخکې نه پښتو انتخاب شوې ده. دلته به تاسو یو جیمیل اکاونټ ور واچوئ خپل، او بیا د خور سمول مې جیمیل اکاونټ واچوئ. بیا به دغلته راشي خپل فیسبوک اکاونټ ته به داخل شئ. کله مو خپل اکاونټ خلاص کړو نو تاسو به دلته راشئ خپل تاریخ به وګورئ، چې دلته د یو شی بیت وي په سی مور ابو رفیع الله باندې مه کلیک وکړئ. هلته راشئ د زیږیدنې ځای وګورئ، خو فکر کوم چې ما خپل کنټیکټ هایډ کړی دي. زه به راشم دغه خپله آیډی بدلته خلاصه کړم ځکه چې دا زما نوې ایډی ده، غواړم همدغې لارې ورته خاص تاسو طریقه درښیم دوستانو چې څه رقم ورته اپلای کیږي، ځکه دغه آیډی دا زما نوې ده. نو کیدای شي دا ته کوم شرطو باندې برابر نه ده او ماته رسمي نه کړي. نو راشئ خپل پروفایل ته، د پروفایل څخه وروسته به راشئ په ایډیټ پبلیک ډیټیلز باندې به کلیک وکړئ او بیا به
edit your about information باندې به کلیک وکړې، دلته به راشي خپل تاریخ به چک کړئ چې کوم کوم تاریخ باندې تا خپل اکاونټ جوړ کړی دی. ډسمبر 2024 دلته به راشي او ورته وبه لیکئ په د زیږیدنې نیټه د دوستانو 2024 او د یعنی نومبر دسمبر راځي دسمبر او یو لسم دلته راشي. بیا دلته آپشن دی چوز فایل، په دغه فایل کې به دوستانو تاسو به خپل پاسپورټ عکس کور کړئ، نو ډېره به ښه وي. که پاسپورټ نه لرئ نو تاسو کولی شئ ډرایور لسنس استعمال کړئ، نو یو عکس دې څخه به تاسو دلته ور واچوئ. زه اوس راځم د خپل پروفایل عکس اوس ورکوم خاص چې طریقې تاسو دغم. نو که تاسو به د خپل پروفایل عکس نه ورکوئ، تاسو به باید د خپل پاسپورټ څخه یو عکس واخلئ، یا هم ویو پروفایل پکچر، یا هم تاسو که ډرایور لسنس لرئ د هغه څخه یو عکس واخلئ. سیف او دې څخه وروسته راشي دلته او په چوز فایل باندې کلیک الو الو په فایل باندې کلیک وکړئ. دغه دی عکس دلته راغلی دی، دا مې دلته سیف کړو ورته اپلوډ مې کړو. دلته راشي تاسو ولې غواړئ چې خپل اکاونټ ویریفای کړئ. نو دغه دپاره دوستانو ما تاسو ته په ډسکرپشن کې څه لینکونه درکړي دي، هغه لینکونه به تاسو کاپي کړئ او دلته به یې پیسټ کړئ. بیا به دوستانو تاسو به دغه لیکنه دا به تاسو له دې څخه کاپي کړئ. دغه لیکنې کاپي کول تاسو ته زه په د ویډیو په ډسکرپشن درکوم، د هغه څخه په اسانۍ سره کاپي کولی شئ. که څوک د ډسکرپشن څخه لیکنه نشي کولی، نو زه یو لینک درکوم چې څنګه کولی شئ تاسو د ډسکرپشن څخه لیکنه کاپي کړئ. نو راشئ دا به له دې څخه کاپي کړئ. چې کله مو کاپي کړله، بیا به راشئ په خپل هماغه کوم بل پیج ته چې تاسو غواړئ ریکویسټ ورته وکړئ فیسبوک ته. راشي هغه پیج به بیا خلاص کړئ. تاسو ګورئ دا پیج به اوس له موږ سره خلاصیږي، شاید چې دا به معلومات یو ځل بیا ټول ورکوو دلته. نو راشي دلته خپل نوم ورته ورکړئ. او بیا راشي برېښنالیک پته، دلته راشي دوستانو یو لینک دی، یو برېښنالیک دی، دغه د فیسبوک کمپنۍ دی چې تاسو ریکویسټ کوئ، نو هغه لینک به تاسو واخلئ. هغه لینک به هم تاسو د ویډیو په ډسکرپشن درکوم. ګورئ دغه لینک د فیسبوک ویریفیکیشن میل چې تاسو فیسبوک کمپنۍ ته ورته ریکویسټ کوئ، دلته به دغه ما تیار کاپي کړئ، دلته به پیسټ کړئ. او بیا به راشئ نیټه 2024 نیکسټ د ډسمبر 2024 او بیا ورته راشئ دغه معلومات ول چې هغه څخه به یې راواخلئ. دلته راشئ معلومات، دا به هم تاسو د ویډیو په ډسکرپشن کې درکوم. دا به کاپي کړئ او دلته به راشئ، دا به دلته تاسو پیسټ کړئ. ګورئ دوستانو، دلته به تاسو آخر کې خپل ایمیل ادرس هم ورکوئ او نور معلومات دي. هیلو سر، مای نیم از رفیع الله مراد، آی وانټ ټو ویریفای مای فیسبوک اکاونټ. آی ډونټ هاو اینی آپشن ټو ویریفای فیسبوک اکاونټ، سو آی هاو اونلی آپشن ټو سینډ میل. نو دلته تاسو ورته ایمیل کوئ، د دې څخه وروسته به راشئ. وعلیکم السلام. نو بیا به تاسو چې کله ټول معلومات ورکړل، دې څخه راشئ دلته لیږلي لیکلي دي، په دې باندې به کلیک وکړئ او دا به تاسو بیرته بیا ایمیل راشي. دلته وګورو سم لږ صبر ورته کوو تر څو زمونږ ریکویسټ ورته په پوره توګه ور ولېږل شي. دا برخه نشي تشلیدلی، نو دلته ستونزه ده، ځکه دلته دوستانو وګورئ یو چوز فایل زه راځم یو ځل بیا
عکس ما نه پاتې و. تاسو به د خپل پاسپورټ عکس ضرور ورکوئ، هلته راغلم، دا مې سلیکټ کړو، بیا راځم لیګل باندې کلیک کوم. دلته سوری بٹ د یوز ایمیل ادرس از ناٹ پرمیٹیڈ هیر. دلته راشئ خپل ایمیل ادرس ور واچوئ یو ځل. او بیا راشئ په لیګلو باندې کلیک وکړئ. لږ صبر ورته وکړئ، نور به ستاسو میسج په پوره توګه ور فیسبوک کمپنۍ ته ولیږل شي. دلته ایمیل یو ځل بیا هم تاریخ کې فرق راغلی دی، 2004 دسمبر 11. چوز فایل، ډن باندې کلیک وکړئ. دا هم انتخاب شو، اوس یو ځل ریویو ورباندې وکړئ او په لیږلو باندې کلیک وکړئ. دا دی دوستانو، زمونږ ریکویسټ فیسبوک کمپنۍ ته ورغی، نو هغه به تاسو ته بیرته ایمیل وکړي او ستاسو اکاونټ که چیره دغه کوم رولس چې د هغې سره برابر، نو ستاسو اکاونټ به په پوره توګه ویریفای شي.